موسی علیہ الصلوۃ والسلام په یو ځکه ولاړو یو زنانه اولیدله لری پډیر بر او بد حالات کې اولیدله خراب حالات کې موسی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تپوسو کو موسی علیہ الصلوۃ والسلام تپوسو کو چې دا څوک دا چا ورته ویل چې اے موسی علیہ السلام دا یو ډیره خراب خزدا وی وجه صدا وی مال دولت ورسره ډیر زیات ته خود دین خپل خاون ډیر زیات خپه دی موسی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل دا خزه په ورځ د قیامت باندې د جهنم په تورو کندو کې پرتای موسی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبره وکړه دی خزله دا خبره ورسېدله چې دا خو ډیره خطرناک خبره ده لاړه د خپل خاون نه عفو ته چې ما معاف کا زه خو په ډیر لوی گمراهی کې واقعم ما ته عفو کا ما معاف کا هغه ورته ویل ډیره خدا بیا خو بنا فرمانی نه کوي نه بس چې عفو ورته وکړه موسی علیہ الصلوۃ والسلام سډیره مودباد دا زنانه وفات شو الله جل جلاله ورته حکم کوي ای زما کلمه لا شو پلان کیږي کې و زنانه وفات شوه دا دغه جنازه وکا موسی علیہ الصلوۃ والسلام را روان کلی تراغه چې ویل درو ماغه خزره چې ارچا به سر ټکولو موسی علیہ الصلوۃ والسلام دا خو ماغلو جهنم ته بزي او الله وی جنازه وکا به جنازه وکړه موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته رب العالمین فرمایل ای زما کلمه کده دې زنانه چامن موږ د جنازه کړي اټول ما جنت ته ورسول او یا رب کریمه دا سو وجدا وی وجدا چې دې بیګا خپل خاون راضی کړي خزي ته ګور زمره لوی مقام دی جهنم د پیغمبر گفتو لیکن الله دې توبه او وستلا د توبه دروازه بند نه ده غرض می داده چې موسی علیہ الصلوۃ والسلام د وړاندې کچانه نافرمانی شوی او د موسی علیہ السلام د خلینو دا اوتل خو هغه تایب شو توبه او وستلا د جنت په اهم زنانو کې الله شمار کړه زموږ زنانو ته اوس دا پکار دي چې مونږه کم یو عمل وکړو چې الله په موږ ناراضي شي زنانو ته زما درخواست داده چې زما आवाज اوري ګندې تاسو زنانو زما پمنس کې سفیران شي تاسو دا سفارت کوي دا خبر ور اورسوي لومبه هغه خزا چې هغه مستور وي پرده کی وي او دا زنانا دین خپل خاون خوشالي دا یاد ساتي چې دغه زنانه د پاره د ټولو نه اهم تقوا او اهم مقام په دغه کې دی چې خپل خاون ته نه خوشالي سار میو کتاب کتلو حدیث د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور پاک فرمای چې کم خاون د خپل خزینه ناراضي د دې خزې ټول اعمال مردود دي الله تقبل نه دي څومره اعمال چې کوي قبول نه دي یو خزه دا خاون ته خوشاله دی دغه زنانا که څومره کمزوري اعمال کوي پرشتي ورته ولاړي د دې عمل ته تصحیح ور کوي مثال د دې داسې دی دا بوس نه دي لری بنوز نور خو بلد نه ما د بار معاشره کې تاسو خبل دی زمانہ دا بوس که تاسو خېلی په پاکستان کې با سکنجر اتلل داسې دو پټي به تنه تاوي درې پټي او دا بوس کې سکنجه کړیو داسې یو غاټلې به تنه جوړه کړي وا دا بوس په پند کې نه راغونډي کې سر خوللې خو چې کله سانچي ته وړاندې شو نو به تنه بلاک جوړ کو بلاک تنه جوړ شي زنانا کزان او پیجنې نو دا د معاشري د پاره یو بلاک ته دا یو سانچا دا هر څه برابر ولې شي او کله دا زنانه ځان اون پیجنې خپل مقام اون پیجنې او ځان داسې کی لکه په کوسو کې ګرځیدن کی چرګا نو اهمیت په لار شي ختم بشي مقام او روب به ختم شي دیو جنا امام حسن بصری رحمت الله علیه ته چاول چې پلان کې عالم داغي زنانه انتهایی پرهیزنا کړه دیو جنا علما او تم دا پکار دي چې د پردي ډیر لحاظ ساتي علما د پردې لحاظ ساتل پکار دي کوم عالم چې داغي د خزي پرده نه وي هغه مونږ پس امام ابو حنیفه سه وای مونږ ور پس مکه وای مونږ ور پس مکروه دي او کچاو کو نو دعا به نه قبليږي عالم لدا پکار دي زمون اکثر داسې بعضی عادتونه دي چې هغه الله ته خوښ نه دي نه ستر لومبه او دویم د خپل خاون داغي ډیر لحاظ ساتل انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمای مدینه منوره کې یو زنانه وا بس دا خبره کوم به دعا کوو ان شاء الله مدینه منوره کې یو زنانه وا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل چې پلان کوي زنانه د پلان کوي قبيله دا وای آو وای هغه زنانه داغه متعلق جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ما ته سلام راوړل چې باغی سلام وایا
خاوند راوغختو خاوند راشه ستا بیبی ته جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سلام را لګلې خدا را ته وای چې ستا بیبی کم یو عمل دی چې کیا دا را ته وای یاد ساتي ګورا تاسو دا موبایلونه غلط مې استعمالوي تاسو په خدای باور وکئ بیګا زما یو ورور ما ته موبایل کړی چې ما ته نیمه شپه پورې خوب نه راتلل مولوی صاحب خامخا تاسو ځان کې د محبت پیدا کړئ مینه پیدا کړئ دا زګوره لالچ خدای دې مخه ته نه راولي ما التم نه دی کړو ان شاء الله قیامت ته پوری چې زما بدن کې ساوي زما دوستانه بم چا سره چوي دا به د خدای درزا د پاره وي رشتہ بم د خدای درزا د پاره کوم او تعلق بم د خدای درزا د پاره ساتم ځکه چې دا لالچ ختم دی سلويخ کارونه چې خو عمر ووري دا مون پردي عمر کې به سره ورخته شي نو پردي عمر کې دا شی کول نه دی پکار محترم درس ځان کې پیدا کی درد دا شیزونه تاسو غلط استعمالوي دا د دین لپاره استعمال کړي بیان ریکارډ کړي بیان ځان سره یو څه زنانه او ته بیان وکړي زنانه زمونږ د دین نه ډېر لري دي ډېر زیات لري دي زنانه ته دا پته لګي چې زما د خوري واده دی ټول خلاف سنت کارونه پکې کوي ته ورته نشو ویل چې دا مکوا ځکه چې دا غي ذهن ته نه جوړ کړي راځي د دې خويند ذهن جوړ کو د دې مېند ذهن جوړ کو دا خو یو جنتی بیبي ده دا خو د جنت زنانه ده دا خو هغه زنانه ده چې دا جنتی بچي زیږولې دې زنانه خو معاشره ته رڼا ورکړي دې زنانه خو معاشره ته ښکلا ورکړي دا وری جهنم ته روانه ده د دې زنانه په حال باندې فکر وری نه کوي په دې باندې فکر پکار دی درد پکار دی انس ابن مالک وی جناب رسول الله مبارک ورته وی چې راشه دی خو ستا بیبی کم یو عمل کوي چې جبرائیل علیه السلام ورته سلام را لګلې دا الله د خوانه هغه صحابي راغوي فرمایل فداک ابي و امي یا رسول الله زما مور او پلار دي تا نه قربان شي ز چې کله سفر نه راشم ز چې کله د کور نه بهر تلې ما کور ته واپس راشم زما بیبي ما ته ولاړی زور باندې السلام علیکم ورحمت الله ز په اهل عیال باندې سلام واچوم مال زما بیبي ادریږي لاس پسینه باندې ولاړی ما ته وی اے زما خاوندا اے زما د ژوند مرګریا ګوره کمان استا په راتلو کې به دبي شوی ما معاف کا زما بیبي ما ته ولاړی زما بیبي هغه ټیم پوری ولاړی چې تر څو ز په کټ کې ناس نه ما ز پسمکه باندې ناس نه ما زما بیبي ولاړی زه کله بیبي ته فرمایم چې ما ته وبر اواله زما بیبي په یو اواز سره وبر وړي ما ته لاس لاندې د لوخي لاندې لاس نیولې ز بیبي ته ویم اے بیبي تا دا لوخه داسې ولې نه رانیولو ما ته وې زما خاوندا ته د سفر نه راغلی ستا پسړه کې بنفرت وی زما ګوتی بخیره نیوی پاکی بنوی فلهذا اے زما خاوندا کده دی وې چې ما سره درته لوخه کړه وې ما درته وبراوړې وې دا بهم کموي زما بیبي کې دا فرمان برداری دا د شپې د هغه ټیم پوری دا ناشتي چې ترسو پوری زه ود شوې نه ما دل आवाज کله کړه نه دی د چې کور تلاړ شم دا زما خپې کې منډي دا زما لاس کې منډي دا زما سر کې منډي دی ما سره لګې وی دا غي ټیم پورې چې زما سره توپ د بدن خلاصي به ز پارا مود شما بیا د تهجد ټیم چراشي نو یا رسول الله دې زمانہ وړاندې ولاړې تهجد کوي کوزیرا ته ډکې خودي نبی علیہ السلام تو فرمایل چې والله العظیم چې جبرائیل علیہ السلام 50 سلام وروړي پته سه زنانه به ولی سلام نه وروړي بی بی عائشہ رضی الله عنها فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما تو فرمایل اے د مؤمنانو مورې زما د امت زنانه ته الله جنت ډیر اسانه کړي بی بی عائشہ و چې یا رسول الله سمره اسانه ده وای د بنی اسرائیل زنانه وبا خپل خاوندانو سره یوځای جهادونه کول زما زنانا زما د امت زنانا چې خپل خاون مانځه ترا پاسه اے خاون ته وي پاسهګه اذان شو خاون ته سوې پاسهګه اذان شو
سر ورته کی منډي لاس پی ورته زور کی او ورته وی چې پاسه غازان شو او دا خاوند کور را پاسه کی اے عائشه زما دي پر رب ذل جلال قسم وی چې دا خاوند بلا جمعه ته نه رسیدلی د دې زنانه نوم به الله د جنتونو په زنانو نومونو کې ولیکي څومره لوی او د بنی اسرائیل زنانه به یو ځای جهادونه کول زما د امت د زنانو دومره مقام دی خو ځان پیجندل پکار دی نو زنانو ته دا پکار دی چې خپل خاوندان منځونو ترا پاسي خپل خاوند منزل را پاسي زمونږ استاد دا وطن د غریبۍ وطن دی کله به د غاڼې واری څنګه به وختي پاسول نیمه شپه ستورو باندې به د غاڼې ټیم معلومولو د زنانو هغه زنانم لاړې هغه زنانه لاړې چې خپل خاوندان به پستورو پاسول اوس ته خدای زنانو کې هغه صفات راولي او زنانو ما غدي مونږ ټیک نه یو په زنانو باندې ورزو مونږ وردا سيزونه راوړل چې خوارانم په دغه مختکړي ځان سره نو هغه خوارانم مونږ سره یو شان پریشانې مونږ هم شوګيري واغم شوګيري نو هغه د ستورو ټیم بس معلوم کو سترګې قرآن موبایل ولاړ ختم کړي تباہ او برباد کړي میراث غم راغې زمونږ سره دا د زمانه د سیبا سترګې دا بهترین نعمت دارانه موبایل ختم کړي ار چا سره لویا چمبه ویلاس کې سیبا زنانه خوارانم ندی ملامت او په ایمانی وای اسی داسه مولا نه مد خدای ګناګارم فقیرم د خدای تعالی او چې زما مخکم دا چمبه تراواړي او داسه د درې زلې واړي راواړي زبام درد داوي کوم داسه چې لګي ما ته مخایا نو زنانه خو کمزوري دي کنه هي خامخا ګوري ورونو ځوانانو تقوا تاسو اوس وخت د پاره د دې لاندې نسل د پاره پولې تاسو خسته ژوندۍ تیر کړئ بیبیانه بس تاسو الله فرمان بردار کی د ژوند په خون باندې به پوي شي منزله بیبي زما اره خورتا دا د لډ سپیکر په ذریعہ باندې دا پیغام رسول چې خوري مورې ستاد وجنا یو بچي با اتیا سره کال جهنم کې غوټه خوري ور باندې دا رحم کو چې دا جمع ده کبړستن تل رقم یخنی به وای قسم په خدای کدا د مانځنه پاد شو یو غټه بخوري غریب به تباہ او برباد کی پیمانه وای دې چینی ته دراولم دا پاک چینه ده او دا سړي ورمه کې دني سم او 2 منټه دلانه دی وبو کې نسم قسم په خدای چې خپې بداسه پړقته به وخی اتیا سره کال به جهنم کې وغټای نو دې مور زوی سره بد وکړه خو وکړه جواب راکړي جواب راکړي خک بد خاور سره خو وکړه ک بد اے خويندو خپل خاوندانو باندې رحم وکي منزل را پاسوي دا به تا اوخي خپې ورته زور کا به بدی وخی سر ورته زور کا به بدی وخی ورته ګوره خاوند ما ولی وخی زتا د خدای د سپېړ نه بچ کوم نو خويندو تاسو د معاشري د پاره کوشش دا وکړئ چې د معاشري اصلاح تاسو وکړئ موږ نه خبره خراب ده زنانه ته دا درخواست دی چې خاوندان مانزه ترا پاسوي ک جنت مو خوخوي نو د جنت د غلار د ګوري چې کوم خزي خپل خاوند ته پرون تندی باندې ستړي مشي وکړه خپل خاوند ته منګه زنانا ډرایور ته وو اوره گاډه د ستاو کا کلندر ته اوره پلان کې سټاپ باندې کته کېږم یو کنه ورته او چې خاوند موراشي نو خزا هغه تندې په دې پوزه باندې پروتي او مونږ چې کور دلال مونږ چې بازار کې روانو پردي خزا لاس راکی نو به موږ خور کم خازي راځه زما دین په دنیا خوري راځه خوري چیرته دي نو دا وخت کې زمونږ دي زه تراشي کور د چنه نوځو دا قسم کړي سي تندې دي زبان پروتي هغه مراته نه ګوري چې خدای داس میر غضب راغی دا د خدای غضب دی مال ساتلې اله دا سړی دی او سړی خو الله سړی وي چې تندې د سړی وي ابو عبد الرحمن را روان دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دی را روان دی کور ته را روان دی نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا حدیث اوریدو چې کم سړی پرون تندې باندې کور ته نه نوځي او یا زره فرشتي د رحمت ور سره نه نوځي سو زره فرشتي ابو عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضی الله عنه مبارک کور ته نږدې شو او را واپس شو پښا باندې راغی چې پښا واپس راغی بے قدم واغسو دا کلمات ویل سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم او بے قدم واغسو بسم الله الله اکبر بسم الله قدم په درشل باندې وردن نکو چې قدم په درشل باندې وردن نکو نو دا ویل بسم الله الله اکبر السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ بیبي ورته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ اهلا وسهلا مرحبا
زه ورته برابر کو عبد الله بن مسعود دغه نیکیم بسته ان شاء الله وای ولی وای د جناب رسول الله خبره دروغ کیږي نه آقا نامدارو فرمایل چې کم سره په کلاو تندي کور ته دننه شو او په خپل اهل عیال السلام واچولو او پرون تندي اغه ورته وعلیکم السلام ویل دا خزه او خاون سره د اهل عیال په جنت ته ان شاء الله دا مخوخه ده کنه سلام اچول دا قسم دې که عیب دی والله که خپل خبره سره نرم خبره کول عیب دی یا خوري یا موري والله العظیم که خپل خاون سره خبره خوږی کول څه عیب دی پردو خلق سره الله سوي ولا تخدعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض الله پیغمبر ته وی بیبيانو ته دی وایا چې کڅوګ راځي او دروازه ټکای نو دوی ور سره نرم خبرې نه کوي وره پیغمبر تعالی وي بیبيانو ته دی وایا کچا دروازه والا او کور ته راتلل یعنی تپوس کولو نو تاسو به نرم خبر وسره نه کوي بس دروازه ورته واپس اوټه کوي چې څوک نشته بس ولا فيطمع الذي في قلبه مرض زکه کده چا په زړه کې څه بیماری وي خرابه داغه په زړه کې بیا شک پیدا کی زنانه وته پردو سره خبرې کول منع دي حرام دي مې کوي خويندو مندو دا خوږی خبره د خاون سره وکا شاولی الله رحمت الله علیه لوی بزرگ تیر شوی لوی سره تیر شوی شاولی الله رحمت الله علیه خپل بیبي ته او فرمایل د جنت اسانه لار درته و نه خیم وای ولینا ای خاون دراته و خایا وای اسانه لار د جنت دادا چې تانا خاون رضاوی شاولی الله رحمت الله علیه وای دا خبره چې کور کې وکړه شاه ولی الله سپټمبر دا خبره اوریدلې و ډیر سوچ به کولو و یو ځلی شاه سه بیمارو و دې خزي ورته وجړل و هغه ته چولې جاړي ما خو تعالی مال پر خودلې دولت شته ده هر څه شته بیا ولې جاړي اور ته اے شاه ولی الله رحمت الله علیه جاړم پدې باندې چې زما اوستا پمنس کې ډیل کلونه تیر شولو ډیر مو د زمانه تیر شوې دا ما بستا به د بکړي مال په پته لګیدلې نیوي و زما خاوندا ته په لوی سفر روان یو زپاتې کیګه ما تعفو کا ما معاف کا شاه ولی الله رحمت الله علیه ورته دعا وکړه و یا رب العالمین ما بی معاف کړه دا یا الله ته معاف کا شاه ولی الله رحمت الله علیه شپې خوب ګوري ها بی د شپې خوب ګوري بی خوب کی را پاسی دل آواز کی الحمدللہ شاوری اللہ سے پاسی دو ورتو اے بی صدی اولی دلو چوے الحمدللہ اے زماگران خواندہ ما خوب اولی دلو خوف کی راتا بشارت ملاو شو زیر ملاو شو چھ اللہ رب العالمین ستاسد زوارو گناہونا معاف کرل مڑا آسان خبر دا جنت انشاءاللہ جنت تا ډېر اسانه لاري دي خو موږ هم دا سخت لاري بیان او استاد مړو تور دي ما بیگا اذانو کو به هم جمع کول الحمدلله زموږ دا سب مکمل دا 50 کسان اخلي دا یو سب 50 کسان اخلي دا سب مکمل ډکو الحمدلله